هغه دا راته وی چې بیا خطر په ډاله کې صدر تراوړ ارس چې ستا خوشی یې هغه راکراو پاری کاکا زما زاله سو ګور زما په نصیب کې واده شته کنه لا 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 کاکا کتاب ګورم با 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 ګورم تاسو څه راوړم ماته یو ګلاس زهر اما غو ګلاس راوړم تاسو د غومبسه زهر راوړم د لړم زهر راوړم هیڅ کلم د تاسو د خلینو چیرته د مینی خبر راوونو تل په هر خبره باندې تاسو دواړو جنگي هلا هلا لا تو یل بوله وتا سوال الله درګا یار زویا تم له داسې چا نه پښتنه کوي کنه چې د پلار کورې درته تباہ او برباد کړي زه خو ستا په دې مسخرو باندې نه په دې مسخرو باندې مې نه نه سترګو هم زما په سترګو کې خاص داسې څه چې تور باندې مې نه ګوره ګوره علي ستا په سترګو کې زه ټول د دنیا وینم رښتیا وراره د پسترګه کې وګوره را ما خر ورته چې چیرې وایي وعلیکم السلام کینه سلام زنګ علي وې دی روان دي وی تا تاري ماري نیولې دا چای ماي بندباس دا جاینم پاکړی کنه اوسړه تشویش مکه ارسه تیار دي خو شکر اما جان ته چیرته ده هلته ده هغه به مرسن روزي ته شو دی راورسی ولی نه درځي زبر څه غلام پیدا کړم غلام په ونی وپاش درځي یا الله خیر څکه ولون مخلم د خدای بندګانو وکاکا ته څوک یم دلته څه کوي زل ارګل نو مې کوم خر مې ورڅو یا دلته راغلم دلته خو بني راغله دا ده اختره له راوړه نه ده او ریباري له بصره راغی څوک یې دی وسره زوم دی ادم زوم ولا غمتل دی نه دا ورته له وای خر لري نه زوم لري او خو هغه دی خر ده کنه اورور تا څو ټوکې کوز ما پر خیا خرورک دی وګوره لیک صبر وکا اختره یې سره و به نو لاسره دې سره بوزا لاله مې دا د موټر غا خوراغه لکه ست دوی را ورسېل په خپل دی ځای دی راولې مو جماعتي السلام علیکم یره وایم ورمیږی راته شخ کدا ونیسه وای کی ده دلته کی دی مارکه قربان شم خدای ژوند دل سینا به ته جوړی بخیر شکر دی کاکا جان تاسو بخیر اته دې نه مته مکسره دې زیابدي ساجت نو دیته نه هیڅ خبره نشته دا خو بس را قربان کنو دادا ما ویل زلک دی تشنه به ګلار شم کاکا اجازه ولی نه خبر کور دې ولی نه لار دې سپېږه په چیزه زاز زلار سره ورته هغه دا اما جان ست څنګه شکر خای خیر کور قراری وا فزند خدای اورندار ته څنګه شکر دی زه شکر ده چې خیر شکر ده ګلاله نه مانوي کی ګلاله ام دلته ته په کور کې ده سلام علیکم ګلاله نن خو دې ځان د سپټیګری کې نغړلې ده نه پېږم چې خیرت خو به ای ته دې لګدا لا سره کا ای اوس مې درته راوړی دی ښا څه غره مې سلاس ونې څه چیزه دا ساعت درته واچوم چې وخت دې او کنه یاره ګلاله نه پېږم نن دې د لاسونو داسې ماته غټ غټ ښکاری ښا زه خوشاله یم چې د لاسونو غټ شي دی ښا
ګلانې دا راته وایي چې دا ساعت دې خوښ شو که نه. دا بل لاس دې راکوي، بل څه مې هم درته راوړي دي. ښه بنګړي یو هغه هم سپین سپین بنګړي، بالکل ښایسته بنګړي. ښه درېږه چې دا ټول مې درسې په یو لاس دې خو ماشاءالله. دا راته وایي چې دا بنګړي خو دې خوښ شو که نه. خانو اوس داسې وکړه چې لږ دې راته مه خوښیه، چې بیخي مې ارمان دی چې زه ویم چې نن ورځ باندې خو دې وګورم. تا نن داسې ځان پټ کړې، نه پوهېږم چې ته د مانه شرمېږې که څنګه. لږ دې راته مخ ښکاره کړه. اخله اوس دا خبره شوله، ته اوس له مانه مخرونی غواړې؟ دغې ته اوس وایه که نه. خیر دې راته مخ وښیه. ودرېږه چې مخرونی رانه غواړې. واخله دا یو زرګون یم درته در ته اوس خو راته مخ وښیه که نه. زه سترګې پټوم، مخ راته وښیه. ځه صحیح شو. دا زه یم زه، غلط نږدې غلط. دا ساعت وګوره، دا بنګړي وګوره. سیلا به څنګه مې غلط کړې؟ پیسې مې درنه واخیستې، بنګړي یم او ساعت هم. بیا داسې ونه کړې. څنګه به سیلا پټ درم؟ خور جانې اجازه ده چې دا اختری وګور؟ هو ولې نه. زویه دا جلبوی تا اخیستی دی که سیلاب؟ سیلاب اخیستی دی، ولی خیرات خوبی خراب خوبه نه. نه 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 دا کلچه هم سیلاب اخیستی دی؟ هو تروری، دا هم دسی لک بوی کلی. اما جانه دا خو سگلان ندی چه خبوی بولاری، دا خو کلچه دی دوام داسی بوی کلی. رور جانه مونږه په اوته کې درې ځلې د شارنو نه کلچې اخلو، هغه دا رقم بوی نه کوي. خیر دی خورې ګلې، مه پسې ګرځه. ولې به نه پسې ګرځمه؟ دا خو مونږه نه خورو، خو په کورو یې شو. ټوله خلک به وایي وایي د خورې ګلې په وریرې پسې ګندې کلچې راوړې دي. دا یم بوی کوي. واما جانې اما جانې ګوره که نه، دا چې دي که نه دا بوی نه کوي. چا چې خوړلي نو هغه پوهېږي چې دا کیک ده او دا کلچې دي او دا ځلوبۍ دي. چې چا نه یې خوړلي داسې خبرې پکې راوباسي. ته اوس ما باندې ملنډې وایې ګلالۍ، زه ستا د ملنډو یم. ملنډې به ولې ووهم؟ غوښتم چې لږ وخاندو. ای ګلالۍ، یو ورځ به ما ستا دغه مسخرې او همدغه شوخي توب لیونۍ کې لیونۍ. یوازې زما مسخرې؟ نه، ستا سترګې، ستا ادا، ستا مینه. هو بېشک، فلمي ډیلاګونه دې هم زده دي. فلمي ډیلاګونه خو مې زده دي، خو همدې تر څنګ فلمي اکټونه مې هم زده. ښه نو بیا ول په فلمونو کې کار نه کوې؟ ای ګلالۍ، نو دا څه دي؟ زه د فلم هلک یم او ته د فلم نجلۍ. دا خو ډرامه ده ګلالۍ. خیرت خو بوی لکه چې جنګ شروع شو. بخیر ته جنګ دی، راځه چې وګورو. بیر تر اگرزو مکسرا پاتشای دا پتنو سرا کاشکا دی که وگورم دی که چه شای دی جامعی دی. اما جانی جامعی دی دا جامعی دی یه وجوال جامعه آغام میتره پسل روپی. اما جانې دا سپکاوی دی چې تاسو یې موږ ته کوئ. سپکاوی؟ تاسو په سپکاوی پوهېږئ؟ دومره سپکاوی؟ خیر دی چې ولوار مو لږ درباندې ایښی دی. نو څوک چاته دغه رقم شان وړي؟ اما جانې د څه شي کمه؟ درې لکه ولوار کم ده. خود کم دی، نن ورځ خلک لس دولس لکه ولوار اخلي. د موږ لور څه کامی لري؟ فاکولته پاسه ده، خکلې ده. واما جانې زما زوی ملاقه کمی لري، انجینر ده. انجینر دی خو وزګاره دی. واما جانې ته اوس د حکومت پیغورونه موږ ته ولې راکوې؟
من خپل طرف نه په خپل ځوی باندې ښه خواري کړې ده. دولسم مې پرې ویلې ده. فاکولتا پاس ده، هغه د انجینر ده چې اوس حکومت ورته دنده نشي ورکولی. دې کې د موږ څه ګناه ده؟ او بل دغه هر څه چې موږ اخیستي ستا د وریرې په فرمایش باندې موږ اخیستي دي. هغې له ویلې چرپ یو ګېډې ګلان راوړه. زما وریرې زړه سوان دی ده ځکه وام جانې. دا څه شور ده؟ څه خبره ده؟ غلی شه، دا ټول ستا د لاسه چې دا خلک زموږ پر سر کېنولي دي. ځوی ځه چې ځو. که غواړې چې نور بې عزته نه شو که نه، زه چې ځو. ځه دا خبره څه ده؟ خبرې پسې مه ګرځه، پاڅه. جکشه سیلا، مورې ځه چې ځو. ځه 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 ځه. دا غته غته سرګه نه ده قربان شم. دا ته چیرته وې؟ څومره در پسې ګرځېدلی یم نازوانا. په خدای څه سړی شوی یم؟ دا چیرته ورکې؟ ته نه پوهېږې چې زه ستا پسې څومره خفه کېږم. هو نازوانا، څه شی دې کم و؟ او کاکا، ای خر است ګپه تو رو نه میفهمه. او بیادر، ای خر از بیادر بم کده بر ما پیسست میفهم یا نه؟ از آسیا گندم برا مارد کدم یاره، از بازار سودا رم یاره، از سر زمین های شفتل و رخشه رم یاره، کل کارم از سر از این پیش میگره، میفهم یا نه؟ والا منو میفهمیدم هم که خرم بیادر دارم. چی مطلب؟ ای خر، ای زمین ها کلش از ماست کاکا جان. گفتم سر زخمم نمک پاش نده. خر از ماست، قدر روز ما پشت از این میگشتم، حال پیدا کردم تو میگه خر از ماست. من بازم گفتم کاکا جانی خر از مست. گفتم گپ تسنجیده بزن. من میگم خر از مست، تو میگی خر از مست. حالا مدرسی فیصلهش میکنم کاکا جان. تو سرت بالا بگی. چی سر ما بالا بگی؟ سرت بالا بگی تو. اینی بالا. خر تو نر بودی یا ماده؟ خر من نر بود. ای خو ماده است کاکا جان. من آخر من شنده نر نبود. برو برو بانه مارو کاپا. که که کسان داشته ده؟ هولا دوبلاله این مورو پلار ایست نو بوی؟ ای رو را اخی ده چا وقت نور کهو اخی منو چو ویلی؟ ای خوری دا دی محکی نمحکی پلاسوی کارو لور دی دی واقداران بل څوک؟ اوخیا ګله، د ګلالۍ مور او پلار ډېر ښه خلک دي، خو نه پوهېږم چې اما یې ولې داسې وکړه. دا فلمي دنیا ده، څوک څنګه او څوک رنګ بدلوي په دې څوک نه پوهېږي. ګوره ماما جانه، یو سوال درته کومه. ګوره دې تناره تازغي نور مه ګزاروئ. نو زه استاد شیطان کرېږم؟ بیا یې زره غوښتم ولې؟ اوخیا ګله، تم د دې د پاره راوغوښتلې چې د دې مسالې یو د حل لار راوباسي، او ته نور مغه ده چې په تناره کې اور لړونی وهې. زما اوله د خېخې ته خوښه نه وه، په تاسو ټینګار پرې کوم. اوخیا ګله، اوخیا ګله، خبره داسې ده خو د دې سیلاب هم دا ګلالۍ خوښه وه. سم کړي وای چې د بچو خوښې ته ګوري دا به مالي. ای وروره زما خ، چوپ. تا ته خو مې اول نه ووې چې ما درې لورانې پېغلې دي چې کومه یوه د خوښې راشه. قبرجنه قبرجنه. و ماما قربان دي شمه، دا خبره مې مور ما سره شریکه کړې وه. ستا لورګانې لکه د خویندو ما سره وړې وړې لوی شوې دي. هېڅکله ما هغوی ته په دې نظر نه دي کتلي، ځکه ما ګلالۍ سره وغوښتل چې واده وکړم. ټلیفون د ودرګېد سیلابه. ګلالۍ ټلیفون پریکا پریکا زوتام پریکا. دادا ما پریکوه، دا موبایل یو ځل ما ته راکړه، زه ورسره خبرې کوم. همداسې مو ځانو ته بې ارزښته کړی ده. لږې پرېږدي،
سیاست نه کار واخلي چې په خپل کور ته تاسو راځي او کنه راځي وګره به موبایل کته کې اما دا ټول ساده لاسه زه څه کوم وريري ما تور ته درنه ولې واه ما جان شي درنه کما سوق په کلچو جلوبي بندرني جي په یې ما جان دم دې کښنی کښنی خبر له عمله غ خورا غټ مشکلات ما انترازي دوه کورنۍ بل ته سم سترګ نه ګوري خا کټالي میافته ځان ته به دا او خياري ما ته مره خا ما چې ارس کړی دي ستا د خېګنې د پاره مې کړی دي مننه مننه ما جان شو شګنې دی وکوله ګلالي لري اما به دې خفاسي ولې به خپکی جمهور کې کټ مې ویله افرین زه د اخیر دنیا نه راغلم چې ستاسو خوشحالي دوه چنده کړم ته په زوره ما د دې کوره شړې څه ساعتې ما تلیفون څهشو څهشو سړیه امرې یې ژراسه ژراسه په ما پسې ماویسه د دې کوره ودې کبوم پاته نه سمه جراب سراشا چی جراسا اله که سلابا دا دومره فکر ولې کې هر از رات شاو سن په یګه مخپل مر لار رانه ورکه دا اخر چاره څه د څو کما ته د خپلش بیل د څنګه وهله نه والا اوس پر کوم زنګ نه دیواله ګوره کنه ګوره ته دا وخت لمبه دا والا زنګ وته وروخه یو معلومات خو کنه سیدا زنګ ورځي خه زنګ ور روان دی خدای کی جوړ ټلیفون جګی ولی موبایل کتاب به زنګ وروخه خو شوکه السلام علیکم رورا زه د همدی شمیری خاون خبرې کوم وایا ګوره غله رورا زما دا ټلیفون دی پټ کو زه ویمه نو شو جان دې شه ستا هنر ته سلام افرین ستا خبره مې خوښه شوه د غلا هنر زه یو څو خو پیدا شو چې زموږ هنر په رسمیت وپیژنده وایا زه تاسو خدمت کوای شم ګوره غل وروره قربان دي شمه دا تاسو چې ما نه کوم ټلیفون پټ کړي د کی زما شخصي عکسونه دي او یو څه شخصي یعنی زما شميري دي پکې او که تاسو دا مهرباني وکړي چې دا شميري او زما دا شخصي عکسونه په یو چپ کې راته واچوي او ماته راکړي زه هم تاسو دا غټه غټه مهرباني به زما هیڅ کله مېره نشي قربانم شم وښوا ګوره غل وروره قربانم شمه ګوره که تاسو چیرې دغه موبایل خرڅوي په کوم دکاندار باندې هغه دکاندار تاسو نه دغه موبایل پارزانه به اخلي ګوره دا موبایل ما ته راوړي د دکاندار نه زه او 100 روپۍ به زیاتې درکم جګ به درنه واخلم قربانم شمه نه دا فون مې خوښ شو غواړم چې خپل کوژدنه ته په لوی اختر کې ډالې کوم غل وروره زما خبره واوره سمه ده خو زما غا شخصي عکسونه او غا سم کارت زه یو چیر اقدم بیا درته زنګ وهم چې له کوم ځای واخلي ګوره غل وروره مقصد چې په دې کې زما کورنۍ شخصي عکسونه دي ګوره چې ډیر پام مې ورته ګوره وروره زغلا کوم خو دې معنی نه کوم وښه زما دې ځان پته ما اوسه سمه ده سم ډیره ګډه وړه خبره دی وسره وګړي سلام وروره بس هم دا ویل چې زه دا خپل کور ودانې ته مې ډالې کوم ما ورته ویل چې هغه خبرې پرېږد خو ما د پاره هغه سم کارت او هغه شخصي عکسونه مې دی هغه راته راوړ نور څه کې هغه مهم دی واخله موبایل دی سلام علیکم ورونو وعلیکم سلام سلام چې کاکا جان علیکم سلام دې وڅه وروره دا څو ورځې کې زما یو خر ورک دی هغه څه ګرځم تاسو خو به نه ویلې دلې اے کاکا ام دا اوس مې ورته زنګ کړو خا څه ویل ام دا ویلې چې زما زنګ ته پته مو وسی او بل زه خبر نه مې چې زما خر ملګری لري یو خو موبایل ورکړ او بل راځي خر مې ورکړ راځه نور مې سر وګړي دا یارا و مور قربان دي شمه خو دې دادا دغه خبره خو می سم ده کنه ته دې د پلان سره خو راته دې پلان ته تللی یې وخت یو رکشه ته
کله چې تاسو لاړه سم او ته ډیره زیاته خبره وکیا ماته می اخر زما په خبرو باندې خپاس و خوند راوښتې په جړا لاړه زمرته کورنه دا ټولې د مکر جړا وی دي نو ته به ولې زنګ نه راوې زما ماما پرې نه خدم زه چې درته سوایم حساب کوي سمه ده بیغمه اوسه فکر دی چې پولیس خبر نه کې کنه خیر به دی نه وی دا چې چل به وکړم دا اوس به موټر کې کېنه زمونږه لوی ستونزه دا ده کنه زمونږه خبره دریمګړی ته پریدو او دریمګړی سیدا هغه چې هیڅ بته به ونه لري خبره وګدوي او خپل شونډي وړي لاله دلمو مننه